أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درانو لیدونکو ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته الله دې وکړي چې جوړ روغ دې روغتیا جامع مو په تن وي نوم میرا پیالا تخلص حبیبی کوم ټولګای مو یو لسم مضمون مو کیمیا موضوع مو د سلپار کیمیاوي خواست ګرانو زده کوونکو درانو لیدونکو موږ تاسو تیر درسونو کې د شپږم اصلي ګروپ د عنصرونو په استازوالۍ اکسیجن د اکسیجن الکتروفي اوزون او سلپار مو لوسته و. داسې مو ویلي وو چې سلپار د عنصرونو د دوراني جدول د شپږم اصلي ګروپ دریم پیریود عنصر و. اتومي نمبر یې شپاړس، اتومي کتله یې چې وه دو دېرش وه. همداسې مو د سلپار لاسته راوړله په تېرو درسونو کې لوستې وه. د تیرو درسونو پر دوام نن ورځ موږ او تاسې کومه موضوع چې ده هغه د سلپار کیمیاوي خواص او د سلپار مهم مرکبونه دي. د درس څخه چې معلومیږي د سلپار کیمیاوي خواص دي، موږ او تاسې وکولی شو چې د سلپار د مختلفو کیمیاوي تعاملونو سره آشنایي پیدا کړو. سلپار د کومو نورو عناصرو مالیکولونو او مرکبونو سره کیمیاوي تعاملات ترسره کولی شي. سلپار کوم مهم مرکبونه لري؟ لکه څرنګه چې موږ تاسې په تیرو درسونو کې دا خبره کړې وه چې سلپار غیر فلز و. سلپار څه شی و؟ غیر فلز و، جامد و، زیړ رنګ یې درلودلو. نو راځو د سلپار کیمیاوي خواصو ته. د سلپار د کیمیاوي خواصو څخه هدف د سلپار کیمیاوي تعاملونه دي چې سلپار د کومو نورو عناصرو سره کیمیاوي تعاملونه ترسره کولی شي. سلپار کولی شي اول له فلزونو سره تعامل وکړي. له څه سره تعامل وکړي؟ له فلزونو سره تعامل وکړي. دویم، سلپار کولی شي له هلجونو سره تعامل وکړي، یا د فلورین سره، یا د کلورین سره، یا د برومین، او یا هم د آیودین سره. تاسو متوجه شئ تختې ته؟ د سلپار د کیمیاوي خواصو څخه اول کیمیاوي تعامل چې موږ تاسې لیکو، سلپار ممکن تعامل وکړي له اوسپنې سره. اوسپنه جمع سلپار، جوړ به کړي اف ای اس، فیرس سلفایډ. فیرس سلفایډ به جوړ کړو. دغه تعامل چې کوم دی، یو اندوترمیک تعامل دی، تودوخه اخیستونکی تعامل دی. د همدغه کیمیاوي تعامل لپاره موږ تاسو لپاره وروسته یوه ویډیو هم چمتو کړې ده، هغه ویډیو به بیا په ګډه وګورو. خو سلپار کولی شي له غیر فلزونو، له هلوجن سره تعامل وکړي. له غیر فلزونو، له هلوجنو سره هم تعامل کولی شي. کولی شي له فلورین سره تعامل وکړي. سلفار جمع فلورین، اس اف دوه، سلفار دای فلوراید، سلفار دای کلوراید. نو موږ تاسو ولیدل چې سلپار هم د فلزونو سره، سلپار هم د غیر فلزونو سره تعامل ترسره کولی شي. مثلا د اوسپنې سره تعامل وکړو فیرس سلفایډ، له هلجن سره تعامل وکړو کلوراید او فلوراید یې جوړ کړو. همداسې تیرو درسونو کې موږ تاسو ویلي وو چې سلپار ممکن د اکسیجن سره تعامل وکړي، جوړ به کړي سلفار دای اکساید. شی به جوړ کړي سلفار دای اکساید. نو راځو دغه د سلفار او د اوسپنې تعامل دپاره موږ یوه ویډیو چمتو کړې ده. په دې ویډیو کې موږ تاسو ګورو چې دلته یو لوښی دی یا یو بیکار ورته ویل کیږي، په دو کې اوسپنه او سلفار پراته دي. دغه دواړه یو د بل سره ښه مخلوط کیږي تر څو د دوی د تماس سطحه پراخه شي، ټکرونه سره رامنځته شي. کله چې دوی ښه یو د بل سره مخلوط شول د یو لوښي په داخل کې، وروسته موږ تاسو دا په یوه میز باندې یا په یوه داسې ځای باندې اچوو چې هغلته دوی کیمیاوي تعامل چټکۍ باندې اجرا کا. دا مو د یوه میز د پاسه واچول. وروسته دغه تعامل چې کوم دی، یو اندوترمیک تعامل دی. دغه تعامل ډیر په کرارۍ سره ترسره کیږي، یعنی که تودوخه ورته ورکړل شي ممکن دا د کیمیاوي تعامل چټکتیا زیاته شي. اندوترمیک تعامل دی. دلته موږ و تاسو یوه حرارتي یا تودوخیزه منبع چمتو کیو. دوسته موږ و تاسو یوه د پایریکس ښیښه ورته برابري وو یا ورته راوړو چمتو کیو تر څو هغه تودوخه جذب کا. دغه د پایریکس کومه ښیښه چې ده، دا وروسته وړو موږ و تاسو همدغه د سلپار او د اوسپنې کوم مخلوط چې دی په دو کې داخلي و، دغه تعامل یو اندوترمیک تعامل و. تودوخه یې واخیستله.
بالاخره فیل سلفاید مالګه سره کم تکړه جوړه کړه دا شوله د اوسپنې او د سلفار کیمیاوي تعامل چې موږ تاسو د ویډیو په مخ باندې ولیدلو. رسول خیره د سلفار د مهم مرکبونو څخه یو مهم مرکب چې کوم دی چې موږ تاسو په ورځنیو چارو کې ډیر ورڅخه ګټه اخلو ډیر شهرت لري هغه د ګوګړو تیزاب یا ورته سلفوریک تیزاب دی. د دې سلفوریک تیزابو یا سلفوریک اسیدونو مالیکولي فرمول H2SO4 دی. د سوي دا دوه اساسه تیزاب دی، دوه پروتیکا تیزاب دی، دوه قیمته تیزاب دی. ولې دوه اساسه دی؟ ځکه دوه اساسه دی دا په خپل ترکیب کې دوه هایدروجن لري. چی لري؟ دوه هایدروجن. نو ځکه ورته دوه پروتیک یا دوه اساسه تیزاب ویل کیږي. په مختلفو طریقو لاسته راځي. اوله طریقه چې کومه ده هغه د تماس طریقې په نامه سره یادیږي. په دې طریقه کې په لابراتوار کې له دغه طریقې څخه ګټه اخیستل کیږي. تقریبا 98% سلفوریک تیزاب په د 1.4 ګرام کثافت لرونکي او 13 ملاره غلظت سره یې لاسته راوړي. دغه د تماس طریقه څه شی ده؟ لومړی سلفر د اکسیجن سره تعامل کوي، سلفر ډای اکساید جوړوي. وروسته دغه سلفر ډای اکساید بیا د اکسیجن سره یو ځای کوي او تودوخه ورکوي. سلفر ترای اکساید غیر فلزي اکساید جوړي. کله چې دغه سلفر ترای اکساید غیر فلزي اکساید د اوبو سره تعامل وکړي سلفوریک تیزاب جوړیږي. متوجه شئ تاسو تختې ته؟ لکه موږ چې مخکې ناتب کیمیاوي تعامل کې ولوسته، لومړی سلفر د اکسیجن سره یو ځای کیوي، دا جوړوي سلفر ډای اکساید. دغه سلفر ډای اکساید وروسته بیا راخیستل کیږي، جامع دې سره اکسیجن یو ځای کیوي، دا به تبدیل کړي په سلفر ترای اکساید باندې. کله چې دا په سلفر ترای اکساید باندې تبدیل شي، د دو سره وروسته موږ تاسې اوبه یو ځای کیو. سلفر ترای اکساید جامع H2O، د دې څخه جوړوي H2SO4. دوغه طریقې ته، دوغه اولی طریقې ته موږ تاسو د تماس طریقه ویو. کومه طریقه ورته ویل کیږي؟ د تماس طریقې په نامه سره یادیږي. د همدغه طریقې لپاره چې تاسو کور باندې پوه شئ، یوه ویډیو مو هم چمتو کړې ده، انشاءالله چې هغه به وروسته موږ تاسو بیا د سکرین په مخ باندې وګورو. دویمه طریقه چې ده هغه د نایتریشن طریقه ده. کومه طریقه ده؟ نایتریشن طریقه. په دې طریقه کې سلفر ډای اکساید د نایتروجن ډای اکساید او اوبو سره یو ځای کیږي، بالاخره د کیمیاوي تعامل په جریان کې سلفوریک تیزاب جوړوي. متوجه شئ تختې ته؟ هغه اوله طریقه شوله. دویمه طریقه چې کومه ده، د نایتریشن طریقه ده. کومه طریقه ده؟ نایتریشن طریقه. د نایتریشن په طریقه کې سلفر ډای اکساید گاز جمع ده یو ځای کیږي، دی نایتروجن ډای اکساید او جمع اوبو. د نایتریشن طریقه ځکه ورته ویل کیږي چې دلته دغه سلفر ډای اکساید او اوبو تعامل په جریان کې د نایترو یو ځای کیږي، نو ځکه ورته نایتریشن طریقه ویل کیږي. د دې څخه به لاسته راشي H2SO4 سلفوریک تیزاب جمع نایتروجن مونو اکساید. دا سوی د امریکا په متحده ایالاتو کې تقریبا 50% سلفر د نایتریشن په طریقه باندې لاسته راوړي او 40% پاتې سلفر چې کوم دی هغه د تماس طریقې په واسطه سره لاسته راوړلی شي. دریمه طریقه چې کومه ده هغه د پایرو سلفوریک اسید، د پایرو سلفوریک اسید د هایدریشن څخه یا د ایلیوم څخه. متوجه شئ تاسو تختې ته؟ موږ تاسو تیر درس کې داسې یوه خبره کړې وه چې کچیر سلفوریک تیزاب H2SO4 جمع د سلفر ترای اکساید سره تعامل وکړي یا دغه سلفر ترای اکساید په سلفوریک تیزاب کې حل شي، د دې کیمیاوي تعامل محصول H2S2OO دی. دغه مرکب ته موږ تاسو پایرو سلفوریک اسید ویو. څه ورته وایو؟ پایرو سلفوریک تیزاب ورته وایو، پایرو سلفوریک تیزاب، یا د ایلیوم په نامه سره هم یادولی شو. خو داسې وي که چیرې درېمه طریقه دا شی ده، که چیرې همدغه پایرو سلفوریک اسید H2S2OO راواخیستل شي یا ایلیوم جمع هایدریشن شي، د دې څخه دوه مالیکوله H2SO4 ورڅخه لاسته راځي، سلفوریک تیزاب. دا شوله درېمه طریقه. نو د سلفوریک تیزابونو د لاسته راوړلو دپاره ټولې څو طریقې دي؟
درې طریقې دي. اوله طریقه د تماس طریقې په نوم یادیږي. په دې طریقه کې سلفر د اکسیجن سره یوځای کیږي، سلفر ډای لاسته راځي، سلفر ډای اکساید بیا د اکسیجن سره یوځای کیږي، سلفر ترای اکساید. کله سلفر ترای اکساید د اوبو سره تعامل وکړي سلفوریک تیزاب جوړیږي. د اوله طریقه په دې طریقه باندې 98% سلفوریک تیزاب لاسته راځي. دویمه طریقه د نایتریشن طریقه ده. په دې طریقه کې سلفر ډای اکساید یو بل تعامل په جریان کې نایتروجن ډای اکساید سره یوځای کیږي، نایترو سره جمع کیږي، نه ځکه ورته نایتریشن طریقه وی سلفوریک لاسته راځي. دریمه طریقه د الیوم د هایدریشن څخه یا د پایرو سلفوریک اسید د هایدریشن څخه هم موږ تاسو کولای شو چې سلفوریک تیزاب لاسته راوړو. نو د لومړۍ طریقې د پاره چې هغه د تماس طریقې په نامه سره دیږي، د هغې دپاره موږ د تاسو دپاره یو ویډیو چمتو کړې ده، ګورئ. دلته موږ تاسو سلفر ورداخلي و دو لوښي ته، او دلته هوا ورداخلیږي. په هوا کې خو طبیعي ده چې هغلته اکسیجن شتون لري. سلفر د اکسیجن سره تعامل کا، سلفر ډای اکساید جوړوي. سلفر ور روان دی، هوا ور روانه ده، تعامل کا ور روان دی، دلته سلفر ډای اکساید جوړیږي. دلته تودوخه ورکول کیږي، وینادیم پنتاکساید ور سره یوځای کیږي، ځکه هغه چې دی یو څه چټکتیا ورکوي کیمیاوي تعامل ته سلفر ترای اکساید جوړیږي. دغه سلفر ترای اکساید د دغو اوبو سره یوځای کیږي، بالاخره سلفوریک تیزاب ورڅخه لاسته راځي. سلفوریک اسید سلفوریک تیزاب ورڅخه تشکیل دلی شي. دا شوله د تماس د طریقې اړونده یوه ویډیو چې موږ تاسو د طریقه کې د سلفار او اکسیجن کیمیاوي تعاملات ولیدل. د سلفوریک اسیدونو کیمیاوي خواص موږ تاسو سلفوریک اسید وپیژندل چې دوه قیمته یا دوه اساسه تیزاب دي. کیمیاوي خواص څه شی دي؟ اول، له فلزونو سره تعامل کا مالګې جوړوي. دویم، له مس سره تعامل کا سلفر ډای اکساید ازادوي او مس مالګه جوړوي. دریم، د نورو مرکبونو اوبه جذبوي. څلورم، د ګوګړو غلیظ تیزاب چې دي غیر فلزونه اکسایدایز کوي. هغه سره کوم ته کوي؟ اکسایدایز کوي. نو دغه څلور کوم کیمیاوي تعاملونه چې دي، د اصلا څلور وړه د سلفوریک تیزابو کیمیاوي خواص. تاسو متوجه شئ تخته ته، زه به دغه سلفوریک اسید د کیمیاوي خواص اړوند کیمیاوي تعاملونه تاسو ته د تخته په مخ باندې ولیکم. نو د سلفوریک تیزابونو کیمیاوي خواص، اول کیمیاوي تعامل چې دی هغه د فلزونو سره دی. H2SO4 تعامل له مګنیزیم سره کوي، جوړوي مګنیزیم سلفیټ جمع هایدروجن گاز به سره کم تکړي آزاد کی. دا یې اول تعامل. دویم، سلفوریک تیزاب له مس سره تعامل کوي، سلفر ډای اکساید آزادوي. دویم، H2SO4 جمع مس. د مس سره تعامل کا، د کیمیاوي تعامل په جریان کې جوړوي چې کاپر سلفیټ مس سلفیټ جمع سلفر ډای اکساید او جمع څه شی؟ اوبه. دا یې دویم کیمیاوي تعامل. دریم، د سیوی سلفوریک تیزاب چې کوم دی، د نورو مرکبونو څخه اوبه جذبولی شي. اوبه جذبونکی خاصیت لري. H2SO4 تعامل کا د پارمیک اسید سره H رابطه C2OH جوړوي چې کاربن مونو اکساید H3O هایدرونیم مثبت ایون جمع HSO4 بایسلفیت منفی. اصلا دغه سلفوریک تیزاب چې کوم دی، دا ډېر ښه اوبه جذبونکی خاصیت لري. مثلا موږ تاسو ولیکو CH3 رابطه CH2 رابطه OH. که چیرې دلته سلفوریک تیزاب ورسره یوځای کو، د دې څخه منفي یو مالیکول اوبه جذبوي، جوړوي CH2 دوه ګونې اشتراکي اړیکه CH2. دا هم د سلفوریک اسید د کیمیاوي خواصو څخه رتلای شي. څلورم کیمیاوي تعامل چې کوم دی، د غیر فلزونو اکسایدایز کول دي، کاربن جمع H2SO4 جوړوي کاربن ډای اکساید جمع سلفر ډای اکساید جمع H2O. ولی کاربن اکسایدایز کو، ګوري دلته صفر و، اما دلته څلور مثبت ته تللی، خو چار چې ډېر شوی اکسیدیشن یې کو. همداسې د سلفر سره تعامل کا، د دغو تعامل یو بل جز یو جز یې دا دی، بل جز یې دا دی. سلفر جمع H2SO4 جوړوي سلفر ډای اکساید
سلفر دای اکساید جمع اچ 2 په دوه شکل باندې کېدلی شي. دغه موږ تاسو څلور کیمیاوي تعاملونه د سلفوریک تیزابو مهم اساسي خواص وبولو. رسو ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو سلفوریک اسید وپېژنل اوسې کاروانه د چیرته ورڅخه ګټه اخیستل کېږي. اول، سلفوریک اسید د تیزابي مالګو جوړولو لپاره کارول کېږي. د پټرول او فولادو په صنایعو کې د کثافاتو د لرې کولو لپاره ترې ګټه اخیستل کېږي. سلفوریک اسید په ذخیروي بیټریو کې د الکترولیتونو په توګه باندې کارول کېږي. موږ تاسو د ورځنیو چارو کې د سولرو دپاره یا د موټرانو دپاره کومې بیټری چې دي په هغې کې همدغه سلفوریک تیزاب یا ورته ځینې خلک 1300 تیزاب هم ویني کې د رابر پلاستیک، مصنوعي وریښم، منسوجات، دواګانو، رنګونو، چاودېدونکو موادو په جوړولو کې، کیمیاوي سرو، کلسیم سوپر فاسفیټ او امونیم فاسفیټ د سلفوریک اسید څخه لاسته راځي. د اوبه جذبونکې مادې په توګه په لابراتوري موادو کې د ډیټرجنټ یعنې مینځونکې مادې په توګه باندې هم ورڅخه ګټه اخیستل کېږي. دا وګران زده کوونکو، زموږ ستاسې د نن ورځې موضوع، موږ د کانکور یوه پوښتنه لیکلې ده. هغه پوښتنه داسې ده چې د پر اوکسی سلفوریک اسید کیمیاوي فرمول عبارت دی له د پر اوکسی سلفوریک اسید کیمیاوي فرمول H2S2O اته دی. کورنۍ دنده مو دوی پوښتنې دي. هر پوښتنه ته مو څلور ځواب ورکړي دي. تاسو کولی شئ یو ځواب یې وټاکئ. یوله پوښتنه، د سلفوریک تیزاب مالیکولي فرمول عبارت دی له. دویمه پوښتنه، د سلفر تری اکساید جمع اوبو کیمیاوي تعامل محصول عبارت دی له. هره پوښتنه څلور ځواب لري. تاسو یې سم ځواب وټاکئ. دا وګرانه زده کوونکو، زموږ ستاسې د نن ورځې موضوع، تر بیا چې زه ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږم، تاسو ټول په لوی یو بخښونکي الله سپارمه. ښه وخت، ښې چارې. الله مو مل شه.